سلام شهر اغواست او نن موج دومتا لوی دلی و لوی دلی دی زغه چی موج د گابلنونه گابلنان گواری موج وخره او زمای ویل لما سره مراسته کره اوچ گابلنان و ویلی تا حرکت مکوا فقط پاتشه غوا ویلی دیر خوشند دی اور دیر نقمرگ دی پا دای سبب که تا دا اصلی دوده شی لما مرسته کوا ما آزاد کرا او گابلنان و ویلی چی دیر خواندی معلوم سکارشی او در رقص قولو اوس پیل شوی موج لحقی سر راز چه رقص کره کرو او دیر خواه سوکیه تا سشه کوه بی عماق زلمای و ویلی لطفان لما سر مرسته کرا چپ شو او درخه موز دغه غزای سقه ولار شو رازه چه ولار شو او زلمای و ویلی چه زه خمخه بدهی لرم زما ژوند بدهی دی دته د پاره خو سچ کوي په دلت کې د کیغلی و ویلی چې زه د یو شخص د یو نفر د پاره جستجو کوم په ثانیه کې زه فکر کوم چې تا دی و خو و ویلی چې د غلطي هویت و خو زه فکر کوم چې خو بوخت ار بریالی نشوم او زلمای و ویلی چې پاتشه دغه غدپاره خو پیغله و ویلی چې زه فقط توکا وکر ما فقط توکا وکر خو زه باید جرجر ولاړ شم تا باید ستاسو خپل کوتا بیرتا راشه خو دغه دای پامه ای او خاغا دغه ځای ساقه تللی بغیر ماتا وای نوم سو هو ډیر کا موش لا نیزه سره نیزه ډیر شا داول اصلی کده هو موج نه شکوالی له هغه سره هغه نوباتان نوباتونا سشه پوری کری پوری کرو نشه نشو کولی خو په دای سبب او ضرورت و چې زما اصلخه بدلون وکر او درخه اوش باید پندارا سلطنت تیر شی پوری تیر شو او روست موج کوالی شو بل زیتا اولار شو دغایا گیا نیول در
د مزاخه د لاندې غر دی چې شاید موږ کولی شو د یو سشه د یو پاش یو پاش پیدا کړو. هغه شاید کولی شي له موږ سره مرسته کړي او اصلی همو اصلاح کرد یا قدرت والی زورمند والی کرد بیرت هغف سشه بیرت هغا کرونا کولو و پندار ده. هغه ویل کې دلتا پندور ده. زه ماتا ویلی اور فرمود راوکر چې اجازه درکرم چې تیر شي که په دغه ځای رسیدلی. خغلی ار بهادر جما د تزنیق څخه په شلف کې په ار کې دی ل پومانی کی د لازموج پچا سارا او از فکر نکوم چې شا فکر دی ک ل حلق ل حلق ل شار خلق سارا خبري کړي او ولی او هغه هیڅ شی نو وایل موجتا موج کولی شو نوی تجهیزات نوی تجهیزات نوی سش زغرا کولی شو واخلو فقط هغه د تجهیزات کولو او د معجزات د برابر کولو ورتی بل شي د د د د د بل حلق د د پردي او هم سرتيري چې موج او راندي له هغه سره خبرې وکړ درخه شي نوويل او په نیکو د لیواناش او هیتس خبرې نکره. هغه ویلی چې زینی حلق د ویرانا په سوهیل کې د ویرانا د هغه شهر څخه په سوهیل کې یو ځای کړی. ډیر عجیب شایان پیشه په دغه ځای پیشه شویدی په نیکا هم نه نیکا بیبی با بیبی هم به هغه ځای ته ولاړ شه با هغه ځای تا زی خوب هغه ویل ته استاد او خخپل پیګله په شلف کې د دوادر د دوانه نه دوانه دواده خوب جرکوي خو دواده دا از دواج خو درخا هیچ خوبوری نواخر موش آس نه پویگی خوب ولی لما سر خوبری کوی زا هیچ شای نپویجم خود درخه موش باید خمخه زخه چه ده لوبی ده افرینی لوبی دی موش باید خمخه معلومات باید جام کرو یوزای کرو
ترسو کولی شو د هدف زما نخه لمور پلار سره زما لمور پلار سره مراستی وکړه. او هیڅ شای نه خبرې وکړه. گریه کوي، ژرا کوي، ژریږي. خب څه شی پیش شوا لمور پلار سره لماما او پاپا؟ زه نه پوهیږم، هو تا هیڅ وخت چپه نشي. هیڅ شاید نشه کولی له هغه سره واخلو رانیسو. دیر بعد دی لقه هغوی د حق پل اراده د ژوند کولو د پاره تر لاسه ارده للاسه وارکر. هغه د پاندورا ارګ دی، د پاندورا منی دی. درغه د پاندورا منی دی او موږ کولی شو له هغه سره خبرې کړې. د دایلاق جغرا تولای د جادوګر د خزی جادوګر منی تا تلالی خو بیرتا نراغله اند بیرتا نراغله. خوب اکثر یو دیر د شهر خلق او سرتیری د زامبی تا بدلون شوی. خوب زامبی د جوان د ژوند کاوی د ژوند کولی مرده دی چې هغه د مرده وروسته. او هغه وویل چې ریختیا زه د جادوګر د خزی جادوګر هکر کولو تا اختصاص وم. خو زه ډیر نګواری چې ژوبله شوم. په دې سبب زه تظاهر وکړ چې مریض وم، ناروغ وم. هیڅ څوک تا نه خبرې کړې ترسو زما ژوند ډیر ارزشمند دی او هغه ځای دلتا ډیر خطرناک دی. په دای سبب زه بل ځای ته خوب اسباب کش زه نه پوهیږم بل ځای ته ولاړ شم. کاده کړم هغه د پاندورا شلف دی، د پاندورا منی دی. امپراتور تقریبا پینزلس کلان راندی موج تا خمله وکر، تا حجام وکر. با زا فکر نکا زا نپویگم که دایلق اسوانی و دیر زود بیرتا راشه. هغا قسم وخرالی چه لما سارا لوبا کره. اشکالی تا دیر گت وانا دمان وانا پانوم لیدلی؟ خو زا نلیدلی. خو در خزا نپویگم سشه پیششوا. خو موش اوز شایو
خب هغه و ویلی چې د خازي جادوګاره د خازي جادوګاره په شمال کې باید ډیر بد کار کوي. حلق ډیر عجیب ډیر عجیب دی عثماني. هو زه کوارم. خوب هغه مزخه زعر زمین پیل شوا ر پای شوا هغه د جودوګاری د خزی جودوګار لخوا نفرین شوی. هغه باهدور المان د وادانی د پارا جور شوی ز دیر زما بعد هیس کوم او هغوی په د باندی دی ار نه د باندی د لوار دی د لوار پایل دی. خوب زا احساس کوم چې سچه دیر جر مزار دی په ساحل کی. او خو پلار تا نشم کولی لاغه سره وق خبر کرام زا باید د زما خپل پری کرای من زما ژوند په اړه زما خپل پری کرای ونیوم. ای هغه سالای چې ز ما جوګرری جوګرل هو درکا تا کولی شي توري استعمال وي. ها معنا هغه پیغله و ویل کی ډیر شاده ز زموج ر ستاسو مراستا ارتیول لرم. هو ز تا تا مراستا خو در کرا در وخر نه. هو اوس ستاسو نوباتي دون ستاسو نوباده ده. موج باید د خزی جادوگر تا ولار شو او موج د درد با ار خوب شوکا ویو یو د وارک رو خوب موج باید موج دایلک و جاگور و جاگورو زلمای و ویلې چې زا باید د زیر زمین د مزخه د لاندې د مزخه د لاندې معنی ته باید بلار شم. هو وروسته وروسته هو درخه زلمای و ویلې ز زلمایم او پیغله و ویلې چې ما خوب لطفاً هغه پیگلتا نوم ورکره. زا فکر کوام د دیر شا پختو نوم زار گناه. کافی نده موش باید زرگونه. از نه زرگونه از زرگونه. خب تا کولیشه ما زرگونه بوله درخه موش آز که دو آز و دو غرون غرون لارو پو گروکی موش کولیشو هغه او د دختر پیغله هم کنترول کرو که موج یو ملګری هم لاره. موج کولی شو دو بازی قوون کو هم پاتوگا بازی کرو. او درخه موج کولی شو لپادشاه سره خوبوری کرو. او زلمای رغله زب فکر کوامی چه اصا پیش شوا لحلقان سرا لیدلی ده
د خزي جودګاری الینا د هلک انرژي جلب کوي، او هلک د ویرانا د سوخلی برخی د شرکی زی ارزی ز په دغه ځای کې تفتیش کرم تا د غیا غرته ولارشه. او موج لکه کابوس دی هل هلک زما په هواد کې لکه زامبی کار کوي، او هم د سرتیری چې ما د خزی جودوګاری ته د جګړه د پاره خوب هم نیولی شو و نیولی شو. هو زارګونا وویل کې س تا او پلار د مجبور وخر چې دایلاق د خزی د خزی جادوگر عرق تا ولارشه. هو چې څنګه کوالی شه حسا کوي چې دایلاق او ما جلا کړه. خو ډیر بعد خو د پادشاه هیڅ زواب نه درلود. خوب ډیر ښه نه پوهیږم پدای پوسه سبب کوالی شه پادشاه ته همداسي ووی ډیر دی عجبو. خو درغه موږ باید د پندهاره څخه ولار شو. خو موږ هم کولی شو که ګوارو د پندهاره موږ کولی شو او دختر پیګلې نه واخلو. خو هغه د پنجه سره مجهز دی برابر دی په شروع کې په پیل کې. خو زه فکر نه کوم چې هغه د ډیر ښه وسله دی، بهتر دی کې هغه ترشه دی چې دا د شمشیر نه توری تورا استعمالوي. خو ډیر ښه زه فکر کوم کافی دی د یو ویدیو لپاره. او زه هیله کوم چې زما ویدیو څخه خوند واخیست، او زه هم هیله کوم چې زما بل ویدیو هم وګوره. د خدای پام.